labbaik ya ramzan labbaik ya ramzan labbaik ya ramzan labbaik ya ramzan labbaik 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 ya ramzan labbaik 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 ya ramzan damyash ta rehmatun ترجمہ سورۃ الحجرات آیت نمبر 11 نا تر 12 آیت پورے شروع کوم پنامہ د خدای جل جلاله چې ډیر مهربان او نهایت رحم کون کې دی اے ها کسانو چې ایمان راوړي مسخره دې نه کوي یو قوم په بل قوم پورې ممکنه ده چې وی هاوی ورده دوی نه او نخزه په نورو خزو پسې ممکنه ده چې وی هاوی ورده دوی نه او ملګه وای عیب په ځانونو خپلو باندې ما یاد وای یو بل په بد نومونو باندې بد دی نوم د فسق والا پس د راوړلو د ایمان نه او چا چې توبه اونخ کلا نو دغه کسان دوی ظالمان دي اے ایماندارو ځان وساته د ډیرو ګمانونو نه یقینا بعضې ګمانونه ګناه دی او جاسوسي م کوی او غیبت دی نه کوي بعضې ستاسو نه د بعضو آیا مینه ساتی یا خوښوی یو کس ستاسو نه چې اخري وخه د ورور خپل نه چې هغه مړ وي نو بد ګڼی تاسو دل را او یریږي د الله نه یقینا الله تعالی خطب قبلون کې رحم کون کې دی سورۃ القدر ترجمه بشک موږ دا قرآن نازل کړو په شپه د قدر کې او تاسو پوه شئ چې شپه د قدر څه شی دی شپه د قدر د زرو میاشتو نه بهتر دی نازلیږي په دې شپه کې فرشته یعنی ملایکې او روح د جبرائیل علیه السلام په دې کې د خپل رب په حکم سره په هر کار سلامتیا دې دغه شپه تر سبا خطو پورې ده وما علینا الا البلاغ بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم گرانو گردانو کدونکو زیم زکی و رحمان او ما سره د جی رضیه میرزا گرانو کدونکو لبیک یا رمضان پی خبر دی خسته سټوډیو نا تاسو وایو هر کلی پورا پاکستان او پاکستان نه بهر هم چې څو خلک دا ترانسمیشن ګوري هغه تم غوایو چې مبارک امشا نن شپږشتمه روزه ده او وشتمه شپه ده او ډیر د برکتونو ورځ نن او د برکتونو شپه ده الله زمونږ د نصیب کې دغه شپه امین امین او خدای دې راته شپې قدر وخایي دا دعا جنې ډېر په زړه نه واړه د زړه نه مغخته ده همیشه زغه زغه زم چې زړه نه صرف ځان نه بلکې چې سمره زم کتون کې سمره زم غدل تک ای وی ټی خیبر فیملی دا اغي ټول د پاره مغختله زبردست خو نصیب شي اول خو زه د خپل ملمنو تعارف کوم مون سره ناس یې اول جی مفتی صاحب السلام علیکم سر چې روزادا مون سره مفتی عبدالرحمن صاحب سنگي سر تاسو خې ټیک ټاک سر په خیر طبیعت خو دې سر او ور سره جی زمغه خلاصته چې کوم ناستي نو آغا ایس ایس پی هارون صاحب جی ایس ایس پی هارون صاحب جی زمونگا ډیر خم مرګره هم ده او د خیبر مینوال هم ده هارون رشید صاحب څنګه تاسو خی ټیک ټاک طبیعت هم خدای هغه نه بس جی مونږ سره غس لاستا د علم یو دریاب ناشته چې د علم په سمندر کې اوس بدل شوی ماشاءالله او دا که بهر کې بدل شو بس کار به ګډ وټ مونږ سره باسي نیو سبزی صاحب ناشه السلام علیکم سر بخیر علی سر سنگی تی تاسو ټیک الله فضل دا جبا غام روزه کې داسې کې دا خد دا خد روزي خود نه کوي او کې جی سر مونږ سره ډومبه زل لبیک رمضان کې دی والد صاحب دنه مخ راغله خو دی ډومبه زل مونږ سره لبیک رمضان کې نن غډون کې ولله دا غډون بختور کې جی مونږ سره ناس زبیر علی صاحب میئر پشاور السلام علیکم جی زبیر بھائی سنگ تاسو الحمدلله تم خدای جی ټیک ټاک هی او ګس لاس ته مونږ سره ناس جی سر تاسو د دې تعلق چې کوم دی هغه داسې شوبې سره دی چې ټول نه زیات د رمضان کې ټول نه غټ ذمہواری په دې باندې راځي او ګرانو کتو کچھ موږ خبرو کو نو د فوډ اتورټي اوټومیټیکلی ستاسو په ذهن کې برازي د بازارونو کې چخصه خصه سيزونه خرڅيږي د دې ټول دیکھبال کول ډایرکټر صاحب دی د دې الطاف حسین صاحب السلام علیکم السلام علیکم سنگه تاسو خې ټیک ټاک ته وېدم خدای اول خو بجی ترجمه تفسیر به اورو خپل مفتی صاحب نه
بیا برازو مل منوسر بخبری اترکو جی مفتی صاحب جی بسم اللہ والحمد لله والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ناظرین کرام لبیک یا رمضان کی زوم تاسو ته خوش آمدید ویما ذکر رمضان سے ډیر شکر گزار یم نن واغداران قوم خیبر راغوختی دی نو ډیر ویاړ یو چې د قوم رهنما او د رهبر پتوګا کم آفیسرز کم مشران راغلی دي ما له ډیر خوند راغو مفتی صاحب اوس اوس زمګ ډی سی صاحب امر اورسې د جی او ډیپټی کمشنر صاحب ته زه خو ډیر زیات هرکلی زکه یم چې شفیع الله صاحب ډیر په مشکله باندې په لاس راځي ولې ډیر زیات مصروف وي نو دي ته مونږ هرکلی وایو خوش آمدید شفیع الله صاحب په خیر علی سر او هر کا دعاو ہر کلر جی سر بسم اللہ ناظرین اکرام سنگھ چتا اس معلوم ہے کم آیات بینات سے قاری سے تلاوت کی ز کوشش کوما چے دا آغی عرق و نچوڑ دا قرآن کریم دا تشریح تا اس تا مخام خرا علم پرونی آیاتون کی یو آیات چے کم دیر ضروری دے زمان دا پارا نن اللہ رب العالمین فرمائی چے تا اس دا محمد پاک تابداری ہو کئی صلی اللہ علیہ وسلم او د محمد پاک تابعداری چې دا صلی الله علیه وسلم هغه معاشره کې یو امن راولي سکون راولي محبت راولي سټیبلیټی راولي ډی سټیبلایزیشن ختمي لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه په هر ځای کې ایز ا سټیټسمن دا غوی کردار ایز ا رهبر ایز ا لیډر ایز ا امام ایز ا رهبر الله رب العالمین فرمایي تاسو د تابعداری وکئ دا غي آیاتونو نن چې کوم آیاتونه مونږ نور ویل اگر دو چھے اللہ سبحانہ وتعالی فرمائی اے ایمان والو سوک سپک مگنائی دا چاہ تحقیر مکوئی دا چاہ دا پروفیشن بیزتی مکوئی بلکہ کوشش داو کئی چھے تاسو اگر سینی سرو لگوئی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر قوم چھے دا اگر تاریخ داویل چھے اگر پا قوم چانش مارلو اگر سینی سرو لگو لی دی حبشو نیو سڑی رازی بلال ننی ماتا دا پلارنو معلوم ندے پا تاریخ اسلام کے پرنگم تور دے قبائلی حیثیت هم دومره سترانګ نه دی خو رسول الله ورته څه وایي وایي بلال ته زما یې صلی اللہ علیہ وسلم وایي اقبال کس کے عشق کا یہ فیض عام ہے رومی کو ہے فنا حبشی کو دوام ہے د روم بادشاہ فنا شوی دی چې سترو زرو سره ځان تړلو د محمد رسول الله غلام امر شوی دی صلی اللہ علیہ وسلم نن هم چې اذان کیږي مونږ بلال یادو سلمان د فارس دی رسول الله ورته فرمایي صلی الله علیه وسلم سلمان منا ته زما رورې او خپل ځان سره سینې سره لګولې دی تاریخ اسلام کې جا بجا دا واقعات ملاویږي الله رب العالمین فرمایي تاسو څوک سپک مګڼئ د چا بې عزتي مه کوئ چا ته بد نوم مه اخلئ او د چا پروفیشن آر مشمارئ نو الحمدلله خیبر دا هڅه کوي چې مونږ په اسلامي توګه باندې چې کوم مونږ دې ځل هم هر وخت تقریبا مونږ ډیر وخت نه دا کوشش کوو چې د معاشرې هر یو عکاس خل ستاسو مخکې راولو د دین اسلام پیغام صرف د چا د پاره نه دی د یو خاص کور د پاره نه دی بلکې د هر عام او خاص د پاره دی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې حجۃ الوداع کې کوم خطاب کوي لا فضل للعربین علی عجمین ولا عجمی للعربین الا بالتقوى تور ته په سپین ته په تور عجمی ته په عربی او عربی ته په عجمی اس فوقیت نشته مگر که فوقیت حاصل دی نو په تقوا حاصل دی الله سبحانه وتعالی فرمایي چا ته بدې نامې مه اخلئ وي د ایمان راوړو نه پس دا ډېره سخته ګناه ده د الله په دربار کې یو مشهور واقعه چې بني اسرائیلو کې تیره ده یو ښځه چې هغه ظاهرا گلوکار ښکاري چې راځي او یو کوی په غاړه یو سپی وړوکې ځمکه سټي د ډېرې تندې نه نو دې خپله پڼه کوی ته لاندې کا امام بخاري حدیث ته رحمت الله علیه وی چې کله هغه سپی باندې اوبوس کړې الله رب العالمین فرمایي ما دا وبخله چې دې دې سپی باندې اوبوس کړې زما په یو مخلوق رحم وکړو او ښځه ګلوکاره ده سبحان الله لہذا دا قلم ما سره نشته دی چې د چا دوزخ په جنت کې د چا جنت په دوزخ کې تبدیلومه الله رب العالمین به د ډے آف د ججمنت باندې ما نه زما د اعمالو او هر چا نه د هغه د اعمالو تپوس کوي نو هغه ښځه چې ګلوکاری کوله الله وبخله ویل تا زما په بنده باندې زما په مخلوق او مخلوق کې سپی مونږ ډېر کم ګڼو پاغي باندې رحم کړی دی ما ته قابل قبول دی ما ستا دوزخ په جنت کې تبدیل کړی دی بیا الله سبحانه وتعالی فرمایي چې خلکو ګمان نه بچ شي د چا بره کې دا مو وایي چې بد ګمان کوي څه پته ده د هغه نامه اعمال کې ما سره داسې شی نه لیکلي چې تا سره نه وو زه د هغه نه خوشحاله یم
وی داور حشر مجھے تیری قسم عمر بر میں نے عبادت کی ہے تو میرا نام اعمال تو دیکھ میں نے انسان سے محبت کی ہے وی ماد انسان سرمی نکڑی دا اللہ رب العالمین فرمائی تاس دا دین بچی وی جاسو سیم کوئی دا چا متعلق دا غوگ ملگو جی دے سکی اگر خپل کار تا پری دی او دا چا متعلق جاسو سیانی مکوئی اللہ رب العالمین فرمائی دا مر رور وخ چرتو نخوری ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیه میتا فکرهتموه وی تو خدا ډیر بد غنی چې ستار ور مړی ته دا مړ ور وخوخري وی کتا غیبت کو نو دا داسې دی لکه چې مړ غور غوخه توخري د دین ځان بچ کی الله پاک په دی اخیری آیتونه کې فرمای توبه او باسی نن لیلۃ القدر دی آمد دی الله رب العالمین او ملائک او جبرئیل امین دا ټول بالکل د انسان ته چوکستی رب العالمین ورته حکم کړی دی چې نام اعمال کې د دې ګناهان او بخا ليله القدر خیر من الف شهر څنګه کاری سی ویل دا د زرو میاشتونه بهتره ده هغه قدر نه بلکې د زرو میاشتونه حضرت عائشه صدیقه زموږ مور بیبي فرمایي چې ما رسول الله صلی الله علیه وسلم تپوس کو چې یا رسول الله که ما ته اندازه وشي چې دا ليله القدر دی نو څه وکم ویل دا دعا وکړه چې اللهم انک عفو تحب العفو فاعف عني ناظرین کرام ملمان ډیر ناس ما سره ټایم بالکل ختم دی ما وخت سنن زه ډیر زړه درد تا اوس ترو کوم خو ان شاء الله سبا خبرې کو لبیک رمضان کی ډیر شکر روزا دا یاد ساتي ګرار غتو کو چنن د ليلۃ القدر سپیشل ترانسمیشن نه نیمونا تر یو لسنیو بجې پورې با مفتی عبدالرحمن صاحب تاسو په وړاندې وروړي نو الله دې موږ ټولو ته دا شپه نصیب کی د ليلۃ القدر بچپن نه یو خواهش ته زما او دا دعاګانې غواړم د زړه نه یا الله د شپه راته نصیب کی خدایا مونږ سره ملمانم ناستې جی او قربانم ناستې مونږ قربانی یو ها مونږ قربانی یو په نن زمو ملمانه هم قربانه دي ځکه چې خپل خپل ملمانه ناستې ماشاءالله ماشاءالله په خیر را نیږي تاسو ټول او تاسو هغه زمونږ سټوډنټس یې چې کوم جرنالیزم ډپارټمنټ لا آی آر لا پولیټیکل ساينس تاسو کوشنز هم کولای شي د خپل مشرانو نه ماشاءالله ناستې اول خو به شروعات وکړم د ولې چې د نظام قائمولو د ګډ گورننس او بیډ گورننس حوالے سره خلک ډیره خبرې کوي په خبر کې رمضان ډیر خسته تیر شو به تقریبا تیر شو دو والا دی آو جی آو زړم خفه دی ورپسې ډیر زه خدا سے خفه یم قسم دی چې د زړه حل نشي ویل په دې باندې یو شیر بازین سیب نکلې دی چې مغی ته یاد دی پلیز شروعات سٹی ٹول گورننس سب وائی سر سنگا رمضان کے سب پلاننگ وہ Thank you very much for honoring me and especially the legends mahawak nasti che mungba khpal school college time ke mein beshak feel goal che gada dusra aksar nasta pasta ushi ho gada ase hum adib che yaad de muashre reflection of sensitivities it is bilkul jum bhi yaad hui de khara nahi exactly to bachpan na lagta basically good governance khuda de che اوای چې ریسپانسیو وي او اکاونټیبل وي نو سټیزنز ته ریسپانس دي د مختلفې مسلو حوالے سره کا دي سرویسز دي کا ایجوکیشن دي هیلت دي سینیټیشن دي ټرافیک مینجمنت دي یا پرایس کنټرول حوالے سره د خلکو ته په ارزان قیمت باندې سیزنو اویلیبلټی زبردست نو چونکه رمضان کې اکثر انفورچونیټلی د مونږ په معاشره کې دا یو ټرند غشوي دي چې وای چې په رمضان کې به ګټه وکړو دا ګټو ول خو بیسیکلی موږ ته په روحانيت سایت کې خو موږ په ګټي سایت کې وکړو خو په دنیا سایت کې دغه د اخرت ګټن غواړو بالکل چې په دغه دنیا کې د خلکو ته زندگی اسانه کو د دوی چې کوم پریشانیاں دي تکلیفونه دیغه سبحان الله کم کو اکثر موږ دا د دې لپاره بیا سټپس کم غستې تاسو هغه بعد بریک نه پس سر ناورو یا وړو کې شان دي دمالو چرته لاړ نشي ډیر پچونه هوندې دمدا موږ سره په ټول وای جی لبیک یا رمضان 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 لبیک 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 یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان
لبیک رمضان ګران غتون بیا زل بیا تاسو یو هر کړی او ګران غتون کو یو زل بیا متعارفی کا خپل ټول مېلمانه تاسو سره زبیر علی صاحب موږ سره ناشته میئر پېښور یان لاوال تاسو سره صاحب موږ سره ناشته ډایریکټر کے پی فوډ اتھارټي هارون رشید صاحب ناشته سیر سپرنٹنڈنٹ پولیس اپریشنز اینڈ شفیع اللہ صاحب موږ سره ناشته چا لګمخ کې خبره کوله تاسو ته دا لا ان اورډر دا گورننس حوالے سره ڈپٹی کمشنر پېښور جی ستاسو راتلو ډیره مننه د ټولو په خاص توګه باندې زمونږ نن حکومت چې دا مخامخ زمونږ کم سټوډنټس ناستي ډیره مننه ستاسو راتلو جی تھینک یو سو مچ ځان د پاره لاسونه وپړه کوي جی تاسو ډیر ښه ښکاری ماشاء الله او دا ځان د پاره تاسو وپړه کوي تا خو لکه دشمن د پاره شو او دا ځان سره دښمنی مکوې ځان سره مینا وکي او ګرانو ګډونکو زما ډیر خوږ مرګره او د خیبر ډیر فیملی ممبر چې موږ ورته وایو او سجاد تورو صاحب ته هر کلی وایم السلام علیکم سجاد بھائی وعلیکم السلام څنګه لیږی تاسو ښه سجاد تورو صاحب تاسو د نات نو مستفید کېدل غواړو ضرور دی ولنه بسم الله جی جزاک الله د نات شریف د پاره موږ سره مرستا کړې دا کشي جام شيري بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نصلی علی رسوله الکریم آغا پا حقیقت کے زندگی او پی جندا منشا چی دا خود او دا نبی او پی جندا آغا پا حقیقت کے زندگی او پی جندا منشا چی د خود او د نبی او پی جندا بند بد بند پ بندگے کی بندیوانو بند بد بند پ بندگے کی بندیوانو ستا فیض دے بندگانو بندگی او پی جندا منشا چی د خود او د نبی او پی جندا آغا پا حقیقت کی زندگی او پی جندا منشا چی د خود او د نبی او پی جندا د مین د مکتب د طالبانو رہنما شول د مین د مکتب د طالبانو رہنما شول تامین چې بالون سادون کرنی او پی جندا منشا چې د خود او د نبی او پی جندا هغه په حقیقت کې زندگی او پی جندا منشا چې د خود او د نبی او پی جندا د ذات کې نو تم خور پکاینا چوم دزاد دکے نوت مخور پکائنا چھوں ماستا پا غلامے کی ازادی او پی جندا منشا چی دا خود او دا نبی او پی جندا آغا پا حقیقت کی زندگی او پی جندا منشا چی دا خود او دا نبی او پی جندا نفرت و عداوت و خدا اللہ مرچیو شو نفرت و عداوت و خدا اللہ مرچیو شو رشتی او پی جندی مونگ خپلوی او پی جندا منشا چی دا خود او دا نبی او پی جندا آغا پا حقیقت کی زندگی او پی جندا منشا چی د خود او د نبی او پی جندا جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ یار ډیر زیات فن دی او کو او زمانہ مل مچ دی کنا دی خو سکار لراغل او مای سار راضی سر راضی سجاد بھائی اللہ ډیر ښه ایکټر هم دی ډایریکټر هم دی پروډیوسر هم دی د جامع شیری تاسو ملما وی سر او ور سره دا پانډا کیچی اتی وی اتی بم در کول ودا پانډا دی دا بایو نات ما دی ماشا الله ماشا الله سر دا خو شی نه جزاک الله جزاک الله سر ډیر مننه کوم تاسو د خیلیت بای او د ټول منیجمنت ډیر مننه سر
جی بالکل د حضور پاک صلی الله علیه وسلم چرته نامه غسل کیږي اول تاسو درود نه وای نو ډیر بدبخت وای اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد جی رازو جی رسول پاک صلی الله علیه وسلم یو حدیث ته غوی چی الله پاک په هغه چا رحم نه کوي سوک چې په بل بندا رحم نه کوي کوي ریاض ساتي کاغه سوک هم ده ستا سرور ده دا ستا سو په مخه مخم ده حدیث رالو تاسو ګوري په سپین باندې الله په هغه بندا باندې رحم نه کوي سوک چې په بل بندا باندې ډیفینیټلی دا حقوق له باد دي بالکل چو سو پر دی انسان نہ معاف کی اللہ بہ دی سنگ معاف کی اللہ بہ خپل حق در تہ معاف کی خود انسان حق بنم معاف کی یاد ساتھی دا او ڈی سی سے میئر سے ایس ایس پی سے ڈائریکٹر سے اباسین سے اسپیشلی دا زما خوین دے خپکی گنا تا وقتی مفتی سے بھی خبر او گا دا مڑ رو وہ خما خوری اگے غیبت اوارے سر خبر او ما ڈیر زنانہ دا سی اوری دلی دی پل کور کی میں ماوری دلی دی جاسی مستداری نم کم نجی سب کنا چی گناہ خوڑی را دخو خون دیر کئی او خدوی تا او گری چی رایوزی شی او بس بل پس خبری کسی گڑی سی سب پدی مان دیس جرمانے نا نگو دا خو بیسیکلی دے کردار خبر دے او دے تربیت خبر دے کورونو نا دا سٹیپ ساخستل پکار دے بے شک دا پیرنٹل چی کم اگر دے جی اوبیسلی موږ کریکولم کې هم دا باندې ډېر زور پکار دی ځکه چې دا جی نیگیټیو یو ټینډنسز وو ایولز دی نو ظاهري خبره چې پکار دی چې موږ د خلکو پوزېټیو سیزونا اټریبیوټ سره کو ماشاءالله اجاګر کو او خلکو ته خیو چې اگر نه خلک نور خلکم هغه سبا کا خلی و هغه شانتا دې کوشش کوي بالکل او نیگیټیو خو وایي چې الله پاک وایي چې ته چې چا پردا وساته نو بیا حدیثونه څه بچایو پردا واچو الله بدر باندې سل پر دی واچي او دا خبره بالکل صحیح ده نن سبا خلک دا چکل نه سوشل میډیا راغلي خلکو نه پر دی خو خدای ته غوري دا ما کوي دا ځان هم هور قتل دی هغه انسان خو کې دی شي الله او بخ باغ ایمان چې تا ستای پردا واغشتا تا حیا واغشتا تا به خو دی سیو پر یہ تم کنه سوچ کړی دی او دا سه زم گډی ر خويندې دا سدي چې اغی خودکشیانه او کې ډیر دا خبر زکه غول پکار دی چې موږ سره اس پی صاحب ناس زبا دا اغی نم ډیر مننه کوم دراتګ سر قانون په رمضان کې سټریټجی سے چینج شي تاسو د پولیس جی بالکل جی یو خو جی تھینک یو ویری مچ فار انوائټینګ می اوور ہیر جی اسپیشلی ان سچ نائس کمپنی جی رمضان روزه میاش یو خوډه دے برکتونو میاش جی خو زمونږ ډیوټي چې کوم پولیس په فرنٹ باندې ده نو اډې ذات انکریز شي اسه فار ایگزامپل مونږ به سٹارټ کوو 7 o'clock سکول نو والا وکې دیرنګي به مونږ روزو پوینټ اف ویو سره زمونږ ډیپلویمنٹس چې کمی اغس دونی مې درې بجو نه سٹارټ شي ٹھیک شو څنګه چې پېښمنې کرو شي نه پس به سره هر مونځونه ان آن ورډز رائټ اپ ټل تراو مونږ پورې وي نو چرته 24 ګنټه ډیوټي لکه چرته به 24 ګنټو کې فار ایگزامپل 12 ٹو 16 اورز دیرنګ به 16 ٹو 20 اورز باندې شفٹ لاټ یم منظم غویم اٹ گیٹس ویری ڈیفیکلٹ سلام دے جی سلام دے زمونږ پولیس ته ماشاءالله ماشاءالله سر دا زب موږ په خپل وینې جمعاتونو مخامخ ته ولاړی سلور سلور پولیس والا به ولاړی هر جمعات ته مخامخ کم نه دی برتی کوي نه لګ نور سر گورنمنٹ په دې باندې جی سٹیپس وغیرہ غکی ریلی کم دی ډیر کم دی انڈکشن پروسیس دے جی ریکروٹمنٹ بوس نورم کی گی نو انشاءاللہ تعالی دا نمبرز وہ ہم امپروو شی جی بہتر بش جی انشاءاللہ کو لائک ائی سیڈ جی بیاین پست چ سنگ اختر رانی دے کی گی بازار نو بنے زم گرش نو دے زیا شی جی والیوم اف پیپل آؤٹ سائیڈ ان دی مارکیٹس از سم ویئر اراؤنڈ 2 ٹو 2.5 ملین پیپل 20 نا 25 لاکھ تقریبا دا ٹولا گئی جی لائک ناٹ جسٹ ان سدر بٹ ان یونیورسٹی ٹاؤن دا ٹولا یو ائیڈیا تے ڈیولپ شی افتاری نا پست روجمات نا پست اس کو رو رو رش جاتی کی نوش پہ یوے دو بجو پورے اکثر ایکٹیویٹی روانی نو ڈیوٹیز ڈے رہ جاتی شی جی وی آر ٹرائنگ جی اور ان شاء اللہ تعالیٰ اٹ از آر ریسپانسبلٹی ٹو انشور چھ بھائی پہ خبر خلق چکم دے آئے تھے اور ڈیرا پورا من یو خ فضا ملا اوشی اوبویسلی دو مر ڈیر خلق چ روز نہ ہے کہ خو سر بد ہوم یو دو بار خبر ہے بالکل ڈیر خلق سیل دا پار روزی کنا جی
سیل والا خلق میں خوخ ندی اباسین صاحب نور ڈیری اور رشتہ دے کنا دا میا ضروری دے سیل دا پارا جی نو ون آرڈ آف انسیڈنٹس کی راکی گی کو اوبویسلی بیا کہ ایف آئی آر زوشی انویسٹیگیشن زوشی او اکسان پکیوں دیر خلق دیر خلق غلطے کی منی ولے کی گی اگر زما یو مرگر او داغ لکاغی خپل چنغلی لساغست نوزی ورن نویست مدی اگو آغا تا تا یو بازار نای مینا بازار تا ما تیگی چی مڑا ورش یو پرس را آوالا کنا میل دیگی سو بکٹا خب او ما تن دانو پتا چی علکان پاکی بند دی نوزی ورن پرسونو پیل دکانو بزل تا ورن نو تا میل یار دا پرس پس دی او ود دیگی شا تا نو مڑا یو درس شو ما تی تل تا سکی میل پرس علم بابی لیا اوی دلتا منا دا نو کله کله داسې کما کل زما پرنګ راشي هغه خیر دی پری دی نه نه چې اسکو په خور کې خیر دی زات کو نه دی اوس پر تاسو ډیفرنس کنه نسته په خور کې کما کل دی اصل کې سیل خبره دی وکړه چې سیل ولګي نو بیا به سیل لخر کر راځي کړه دا ورځ یې د سیل خجی یو بریک بالو چې واپس راشو میر سیب نه پته پوسکو د خر حالت څه دی او بیا به ډایرکټر سیب ان د فوډ او د باسین سیب نه مده زړه ته پوسکو After a very short break, Labaik, Ya Ramzan. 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 Labaik, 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 Ya Ramzan. Labaik, Ya Ramzan. Labaik, Ya Ramzan. Labaik, Ya Ramzan. Labaik. لبیک یا رمضان زکی الرحمن او رضیا مرزا ستاسو په وړاندې دې خسته شو کې او نن دې ترانسمیشن حوالے سره یو ځل بیا د الله نه د زړه نه دعا کوو چې یا الله مونږ ته نن شپه د شبې قدر وخای الله امین جی ایس ایس پی صاحب خبرې اترې خو کوړي خو ستاسو سره سپانسر څوک دي نن بالکل موږ سره سپانسر شری برج ارخ خیبر دے مال اینڈ اپارٹمنٹس کینال روڈ باندې چکم بکنگ ورکی صرف 10% اور پرمننٹ 4 ایئرز دا غی انسٹالمنٹ دے سلور کالا انسٹالمنٹ دے دی اسٹیٹ 92.com سایہ اعتبار فون نمبر چھ دے 0311 0311 0311 1999 دے کانٹیکٹ نمبر دے اور مونگ سر چھ بل سپانسر دے نوغل سپیشل دے فیمیل زپارم دے زیاد دے فیمیل زپارم بیا دے میل دے پارا لگتے نا نا میل دے پارا علا دے چھ نکاہ دے شوی لا کوئی دن دے شوی اور چالا توفا ہو دے دے کلک دے دے میل ہونچ دے پک پیزا رہا صرف دے فیمیل سپکی نیچ دے کلائف چھ دے کلائف زمونگا چکم سپانسر دے دے شوز حوالے سرے دے باقی ایکسسریز حوالے سرے اور فیمیل چھ دیا زیادہ لگ دا گا شوق ساتھی چھ ہر یو سوٹ سرے میچنگ پیزار پکاری بیک پکاری دے سڑوم نن سوا دا دے چھ اگوی ورس سرے میچنگ پیزار برابر کی نو اگر صرف اور صرف تاسو بک لائف کے ملاوی گی لگا ما دا دم رگرانی کیڑے چھے چوڑی دا کیمرمین یڈو علی نا سہارنا سہارنا ورطا وراڑے مگور دم رخ پیم اختاری دا کیڑے میں نخ زانی ملگی خو خوایا دم رخ تاوان میں پکڑے دے خزا پریدا دا کلائف کمونگا خبر ہو کن آگئی عید دا پارا ہم یو پیکج ساتلے دے چکم رونے کے عید دے اور رونے کے عید باندے ہم تا ساگے کے خو پرائزز باندے بلاوی دلے شی پیزار بیگز اور باقی ایکسسریز نو زبا فیمیل سمس فرم چی پلیز انتا کلار شی اور دین علاوہ کا سک آن لائن ہم آرڈر کئی نو آن لائن ہم دی ویب سائٹ دے www.clifeshoes.com باندے دی آن لائن تاستا پروڈکٹس ملاوی دلے شی دین علاوہ کمونگا دا ہیلز خبر ہو کو ہیل برینڈ چکم دے ہیلز دا آگے ہم خپل یو نوم دے اور آگا ہم دا فیمیل و میل وار دا پارے دے اختر برای سی دی اختر نے علاوہ کمونگا خبرو کو آگے کم دا غشانتی سپیشلی زور زکی و رحمان چیئے ناغا خو دیر بیا خپل شاپنگ باندے لگ خیال ساتو بے شکر وہ ہیلز کے گرزے دے نا شمزہ ہیلز نے تاس خیر فلیٹ پکے واخلے چکم تو خود ہیلز خبر ہے کہ آگا ہیلز برینڈ دے آہ بیا صحیح دا د دې چکم هغه ورکوټ ورکوټ د دې چکم هغه نارا ټایپ کې دا د دې چکم سلوګن سین هغه دې جو نام هي سټایل کا جو نام هي جتت کا گھر ہو یا آفس شادی ہو یا باقی بربادی نه نه د څه ورته مو وای کنه شادی ہو یا سر شادی ہو یا پارٹی پارٹی خان اور دغه شانتی کې ملګر سره هم چې آؤٹنگ د پاره زین صرف اور صرف تاسو د هیلز نه شاپنګ کولای شي هغه کې هم تاسو ته میچ او ګران دونکو هیلز ډیر کمفورټیبل هم دی په دې لحاظ سره چی دیر خلق چی ہیلز ہوا چی نواغی گرزے دے نشی بلکل دا ہیلز سکم دی دا برینڈ سکم دے دا دمرا کمفرٹیبل دے چی دی ہیلز کے دا رضیہ پرنگی جنیم چی کل ہیل کی نشی گرزے آغم گرزے دے چی ماشاءاللہ
ډېر مننه د تعریف کولو د دې چې کوم سلوګن دی هغه به زه وایم کہیں جانا ہو یا کہیں کچھ خاص لے کے جانا ہو تو ہیلز کی ہاں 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 اوکے جی نور موږ سره دی جی نور سمشتا بل دې خو زم چې هغه بل اکسات او اکسات بس کشمیر کوکینګ اویل موږ سره کاونټر دی جی او موږ سره ولاړ دی نو شیروان ډېر خسته نامه دستا یار چې دستا نامه نه وینو ما د خپل زوی نامه خدا مهرباني سر مهرباني سر د دې خبره ما لګ تب سره وکړه کنه تاسو تاسو نوم ډېر خره داغي بارک ا مې چې دا ستا نامه نه ما خپل زی ښا په دې ما تب سره وکړه سر یوس کې ده کنه نن موږ مل منو له صفه یار میر سیب راغله ده صفه میر پېښور زده سجی نن لاهوري چکن ها او نن سالت اند سپایس بیف हां और सर वे चिकन वेजिटेबल पुलाव हां और स्वीट डिश के जिमगा पखो स्ट्रॉबेरी डेजर्ट हां और सर वे जूस जोड़ो मिक्स फ्रूट जूस वही खुदा है तो नन डायरेक्टर फूड रागले रे सर राजी छ लग छे ओ त सब माइक लगे दले कि ने कसम दे छे चेक कोलम यो यो शी चेक कोल पकार दी करन द नो शेरवान न दे बदमा ने बारम न दे पकार जी सर ओ जी सर आओ پر تا چی روړې دا خو خو روړې کنه ها جی لکه صحیح وخه دا بالکل صحیح ده څه شی وخه دا جی دا میخه میخه خیر ده میخه بیا هم گزاره کوي لاوریان الله دی وبخي ډیر ښه خلک دي ماشاءالله دا چې د هر څوک دی وبخي مونږ نه خدای وبخي تاسو هم خدای وبخي اوس ورځو کې هلته وخه مشوره شي او مال چې هغه وخه دلته خو نشته کنه شکر ده نه بس نو شیروان دا ریسک نه اخلي ها دا ریسک نه اخلي سر میر صاحب مونګه په خبر خبره چې کو نو آیا ستاسو د میر جوړ دین پس سدا سي امپروومنټس راغلي دي چې په خاص توګه ما تاسو ته کاری دي دین پس به جی سټوډنټس ته پوښتنه کوي بیا مونګه نه کو جی پلیز بسم الله الرحمن الرحیم ټون نو به خو زکر رحمان به ستاسو خپل خور هارون به دو ډیپټي کمشنر صاحب دو لاله ډیر زات مشکور او ممنون دا غو په سرپرستی کې تل ټوټا سو ډایرکټر صاحب دو دل تاسو مرزم غ خويند او مرګري راغلي او لبیک یا رمضان خیبر چینل دا کوم د زړه د کومې شکریا ده کو چې موږ تم نن دا یو موقع را کچ خپل د خار خلکو سره او بهر بیرون ممالک چې څومره هم خلک دي تاسو په وساتت سره سره دا غو یو आवाज جوړی ګل کېو یقینا لوکل ګورنمنت سیستم چرته زمونږ کانستټیوشن آرټیکل 37 دا انکرج کوي چې لوکل باډیز دي دا یعنی ډیسنټرلایزیشن اف پاورز چې څه ته وایي نو التا سره سره آرٹیکل 141 د کی پولیټیکل ایڈمنسٹریټیو فائنانشل اینڈ اتھارٹی هغه هم دا سپورټ کوي او هغه اختیارات په لور کوي چې د خلکو ته کوم یعنی بیسیک ضرورتیا ته چې هغه دوی په ډور سٹیپ باندې په کور په دهلیز باندې ورته سره ورسیږي چونکه دا بالکل لغه یو نو زیده بچ ماشوم دی نوې نیو سیټ اپ راغل پاکستان په هیستوري کې په لزل د میر الیکشن دا سی دا عوامو نه برای راست و شلو او بیا دوم رو غٹا کانسٹیچوینسی باندی تقریبا سا کم و بیش نه صوبائی حلکی او دری قومی باندی دا ٹوٹل دا کانسٹیچوینسی محیط تا خو بارحال دا غٹول و عوامو هم سمرم زمانگ طور سار خوین دی مین دی اکلیت برادری دی که زمانگ دا خواجہ سرا دی که چه سمر هم خلق دی کم طبقې نه هم د ژوند شعبو نه هم تعلق ساتي سمرم زمونږ اقلیت برادری دا د هغې هم مشکور منګه خو کار سٹارټ کړی دی لګیو یو لایزان هم شروع کړی دی چې دا کم یعنی پلس اخلو کم کم ضرورت دی په پرایورټی بیسس باندې نو ان شاء الله تعالی امید دی چې په دې پیله بجټ کې اختر نه فورن باندې پریزنت کو نو هغه د پاره منګه اوس دا کو چې رقم میگا پروجیکټس چې هغه طرف ته لاړ شو دا سټریټ سانیټیشن دا خو سره هر کال کیږي په کال کې 15 ځل کیږي نو د ډیپټی کمشنر صاحب هم خو اپټیمیستیک او خو پراپر اپروچ ته او د خار د خلکو یعنی کم ضرورت دي هغه سره دیو ته مړان دي دی بیا د لاین اورډر سچویشن هارون بای داما د پر دم خوش قسمتي ده چارون بای زما کلاس فیلوم ده موږ سره په یوزې ایڈورډ کالج کې ماشاءالله ماشاءالله نو دا موږ د پارم یو خلې ځانو ورکینګ ریلیشن ده موږ ګرم ده دا نن ماشاءالله سی بس قدرتۍ د دی خو مرګرن دا ټول ګوري خګرانو کې درګوزه په شرط درته یم تاسو کیمری لا کروس کی دی یو شکلو خای دا تاسو بخکاری چې یو انسان ناشته یو انسانیت نه ډک انسان جوړته وي
یو حلال او گٹلو والا انسان چې ناس ده یو داس انسان چې هغه د بل انسان درد پزر کې لري هغه د ژوند د اتار چڑاو نم خبر ده او هغه داس انسان ده چې هغه په مخ باندې نور حل وی چې یاره دی به کل هم حرام نه خوري او داسې کار به نه کوي چې هغه نه بل انسان ته تکلیف ملاو شي ماشاءالله جی دومره دومره فیس ریډینګ خو راځي مالم او سایکو ځکه خو ستا والی سره زه سوی یم دا مه هېروه چې ما سریم شو راځي سر د یو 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 لیکوال یو شاعر د دې میاشت حوالې سره څه فیل کوي زه خو خپله باندې ترې ډېر خوندونه اخلم او د هغې وجه دا ده چې چونکې اسلام د اخلاقو د تعمیر دین ده او چې کله خدای پاک تعریف کوي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نو ورته وایي چې بې شکه چې ستا اخلاق د ټولو نه اوچت دي نو اخلاق اصل څیز دی چې په هغې باندې خلک هر څوک فتح کولی شي او دا زمونږ د مسلمان په حیثیت باندې یو ذمواري جوړیږي په دې روژه کې مونږ ته سپیشل انسټرکشن ملاویږي که نه چې یاره لږ به خوله قابو ساتي او لږ به عبادت زیاتې او تلاوت به زیاتې او د خلکو به زیات خیال ساتي د ضرورتمندو به زیات خیال ساتي نو زه خو ترې پخپله ډېر خوندونه اخلم او هغه وخت چې کله روژه شروع کیږي نو په هغه وخت کې اکثر ملګرو ته ووایم چې په دې کې چا هم څه نشې بشې څوک کوي نو په دې روژه کې پرېښودل ډېر اسانې او ډېر کمزور سړی هم پرېښودی شي تکړه خو تکړه یې هم پرېښودی شي خو چې روژه ماته کې نو بیا دې ډېر تنګ کېږي کنه مثلا هیڅ نه څوک چې سیګرټ نسوار کوي نه زه خو نه کوم دا خو اسې د خلکو خبره کوم کنه ما خو ژوند کې کله نه څوک چې سیګرټ نسوار کوي هغه د ورځې نه د کیږي په روژه کې ها بس مثلا حل نه نه زه خو زه غوړو د شوی نه مزه خو پښمنی کې نه د کیږم زه خو سهار موس چې وکم یو دوه غنټې ود شوم بس دا زما خوب دی دټس یا سید نو یو شاعر شاعری کولې شي په دې میاش کې ډیره زیاته تاسو په یقینو کې زما وړمبه کتاب دی زما وړمبه کتاب غورزنګونه د ټولو نه زیات مشهور کتاب دی تر اوسه پورې یو لزل چاپ دی کړی هغه روجه په خلم لیکل هغه زیاته شاعری چې دا هر ډیر شکل پس روجه بیا غزل راځي نو هغه تیر ډیر شکل چې ورو ګرمۍ کې چې روجه ونه پای کې ماغری کله او پای کې کله نو هغه کې د پښمنی او د روجه ماتي په دې منس کې چې دا کم وخت دا ډیر قیمتي دی دې کې مطالعه هم کیږي په دې کې تخلیق هم کیږي په دې کې سړی څه سوچ هم کوي څه کنسنټریشن کول غواړي نو هم کېدای شي نو زه دا ګڼم چې روژه کې بل دا سیز دی تاسو به دام حیران شي چې ما د خپل پی ایچ ډی تیسس چې دي هغې ته ما دوه درې میاشتې مطالعه وکړه بلکې د کلونو نه روانه وه مطالعه خو سپیشل په هغه پوینټ آف ویو دوه درې میاشتې ما مطالعه وکړه او په روژه کې د وړمبۍ ورځې نه سهار اته بجې به کېناستمه ماسپخین مونځ ته به مې بریک کو او ما مازدیګر بانک چې به ووایم ما به بس کړه او چې شپږیش روژه چې تېرېدې نو زما تیسس په کتابي شکل کې زما مخې ته موجود زبردستي واه ډېر ښه ډېر ښه ګرانو ګذرکې یو وړوکی بریک لرو بیا راځو تاسو په وړاندې ایس ایس پی سیب وایي چې زه خو ځمه د شهداو فیملی دپاره دی سپیشلی د خیال ساتي هر داسې موقع باندې د اختر د روژې هغوی دپاره افطاري شوې ده د دې طرف نه خو زه به ورته یم چې نیکسټ بریک کې لاړ شي نو ښه نه ده لکه لا خو اوس تک په کار دی ضروري نو سر تاسو ته به زه د یو وړوکي غونتې خپل د زړه یو تحفه درکړم سر تاسو فی الحال آو دا لاندې زه نه شم خیولی چې نامه پرې داسې لیکلې شوې ده او ډېره مننه سر ستاسو د راتلو الله پابان او ګرانو ګذرونکو موږ راځو یو دمې نه بس لبیک یا رمضان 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 لبیک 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 یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک یا رمضان یو ځل بیا تاسو وایو هر کلی جی دی خسته پروگرام کې او رز یو شوا رز یا په کچن کې دا ها کچن کې دا ته ودری غنو مونږ تبخ کار شي نو نه زه ولاړ یم او سوري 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 نو پرابلم هي ها
حجی جی بسم الله پہلے خود زما ڈائریکٹر صاحب ته ما چې هغه ول دلته نه چیک کی لگ اغي ته خو ډائریکٹر صاحب ته فوډ خوای چې فوډ کلیئر دی او کنه ډائریکٹر صاحب بس ډیره منیز دی کوي ډائریکٹر صاحب بس اوس د ویل خبره ده شکر دی یا الله تعالی خلک شکر دی حجی رضی الله شیروان بھائی پہلے خود دا وای چې سنگه الحمدللہ الحمدللہ اوس دا وای چې کشمیر او کشمیر کوکنگ آئل بناسپتی کس سے جوڑا ہوا ہے جی کشمیر کوکنگ آئل لاہوری چکن کڑھائی جوڑا لاہوری چکن کڑھائی اور سالٹ اینڈ سپائس بیف سر سالٹ اینڈ سپائس بیف سالٹ اینڈ سپائس سپائس بیف سالٹ اینڈ سپائس بیف داش ہوا ہے سالٹ اینڈ سپائس سالٹ اینڈ سپائس سالٹ اینڈ سپائس سر جی پورا انگریز جوڑ چن گیا آغازی شیف جس کی ہوئی سالٹ اینڈ سپائس سالٹ اینڈ سپائس آہ داغازی ریسیپی باندې کومه خبرو کو نو پکې څه شامل دي ټول نمک دي ما چې کوم دي د لاهوري چکن کړای کې کوم دي تاسو ما یو چکن واغشتو کشمیر کوکینګ اول کې ما غلا فرای کو یو پیالې دا په خپل رانی ولاو جی نه بازار نه خا بازار کې جی ما فرای کو ما پس کوم دي هغه کې ما چې کوم انګریډینټس یوز کړی تاسو نو چې ټماټر تقریبا نیم کیلو رو رو آو کنه ټماټر نیم کیلو هغه ما فرهم دي کې واچول اوګه ادرک پیسټ اوګه ادرک پیسټ 2 ټیبل سپون 2 ټیبل سپون دیکھیں چکم مکس مسالہ دا یو ٹیبل سپون ہاں جی ہاں دیکھیں چکم دڑا مرچ تے ہاف ٹیبل سپون ہاں چکم سر مرچ کی دے اگا ہاف سر مرچ کی دم پکو ہاں جی ڈبل ہاں ہاف ٹی سپون دا دے انگریڈینٹس تے او زیر بم گدے کے اخر کیا چو او شین مرچ کی بخڑی راغ دے کے اخر کیا خڈیر ہاں جی دا لاہوری دی دا دتا او ما دا پتہ زدی تا ولی دا سے گورا ولی چھ بونگ ما کو کل جون کی مرچ کی پھڑا لینا دے ونڈا پھڑا او دا ظالم پار سے کی مرچ کی لکه ډایریکټر صاحب دا مصالحې او مرچکی موږ زموږ کور کې نه استعمالي کنه صرف مال گاچو بچپن نه دا آیا تاسو کله د دې سروې کړه چې دا مصالحې جوړی کی څنګه د دې دې کې ډېر داسې تا ملاوټ والا مسته ده جی سر بسم الله الرحمن الرحیم لبیک یا رمضان پروگرام کې دا یو ډېر ښه تاسو موږ یو موقع راکړه چې په د خوراک په آیټمز باندې په سیزونو باندې زمونږ د حلال پوره تارټی نه تاسو ته یو واضح یو رای راشي بالکل او د خلکو ته یو خبرداري راشي بشک تاسو د مصالحو ته پوسو کو بیسیکلی چې کم یو سو برانډډ مصالحې دي کاغه شان مصالحه دا کنشتل دا دای هو سپیسیفیک انګریډینټس دي چې هغه پای کې شابه دي دای پراپر مونږه دا ری لیب ٹیسٹ هم موجودی دای به پراپر مونگا سرٹیفیکیشن هم کو خو نن سبا چونکی حالات دا سی جی چی پا اغا برینڈیڈ کی هم دو نمبر رازی جوڑی گی لوکل او پیکنگ ولا اغا کئی لاسٹ ٹائم مونگی او آپریشن ہو کو دلتا پا پشاور کی نو نیشنل فوڈ چی کم نیشنل مسالی دی بس عام پبلک پائے کی فرق نشی کولے دای دا پارا مونگا دا ای ایکسپرٹ را وختو دا کراچی نا لکه چې موږ ته رپورټ شو دا موږ ډېر مقدار کې هغه ونیولې او هغه بیا موږ کنفسکیټ کړل او ډسکارټ هم کړو خط پرې کړو ډېر دا خو لا برانډډ دي جی کوم چې کولاو کولاو مثال دی ها په دې رمضان کې تقریبا زمونږه 15 اپریشنز داسې بیگ اپریشنز شو ته موږ وکړل حلال پوره تارټي او موږ څه ټیم کړی دي تاسو باریان چې د شپې 12 بجې 1 بجې ځکه چې دا ټایم اکټیو چیز دی روان ها او مونږ پای خلق عبادت کوي دی ملاوت کوي ملاوت کوي استغفر الله او پدې کې 6000 کی جی یو 5000 کی جی بل 3000 کی جی بل او هو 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 خایو سترنج خبره ده لکه پبلک ته زدا ویم چې پدې کې سم ملاوږي بورا جی بورا بورا دلرګي دلرګي بورا دلرګي بورا او دوړو بورا دی له پراپر رغور کوي کلر ور کوي د جوار وړو اغیل ور کوي جی حس د دې د ورجو حس چې کم دی سات اغیل چې نو پراپر دی د غور کوي هغه په کې شامل دی او کلر په کې چې د خوراک په کې د مرچکی نه علاوه بل هیڅ شی نشته او چې کم د انسان لپاره پکار دی او په دې کې موږ دا کنفسکیټ کړی دی ماشینګان ته چټی کړی دی سخت سزاګان هم ور کړی مو چې دا شی موږ کنټرول کوو چې پبلک ته دا صرف مصالې جی مثالو نه علاوه مونږ په بیوریجز لګیا یو ته پتا اوس ته سویم سر سم اوس خبره کوله مونږ 18000 لیټرز جالی رو حبزه جالی جالی
لکه دا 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 مونږ وایو چې دا نامه مونږ کلم دی دا پارا نالو چې خدای مګه چرتا زمګ سپانسر خپشي دا مونږ صرف دی دا پارا یو چې دا کسان دی نیولې دي ولی او زمګ سپانسرز د دی ډیر ثانکفل دي چې دا جالي کسان دی نیولې دي دا هر مشهور برانډ هر مشهور برانډ کاپی دا هر مشهور برانډ کاپی جوړیږي او دا غ ډیر غټ نقصان رسي هغه برانډ ته بالکل صحیح ده او دا سه په په حواله سره ماورې دي سر دا تاسو چې دا هر وخت پیړه وې دا دې څه سیب جی جی دا چې دومره ډیر پی دی اړي 100 لیټر دې دې بار کې تاسو ته ویل یو ظلم سر پدې چې څومره زره لیټر اړولې دې کې مال هم را کړو صبحي حکومت چون کې یو ډیر ښه سټپ اگست دې ته موبایل لیب را کړی دی وسو باقي هو دا چې زموږ یو الکترو سکینر به سیمپل ونه لکه هر دې تر رسیدل بګرام او جی وس په وډ یوزر ریکارډ یوزر لیول باندې یو یو موبایل لیب ته پای کې ماډرن اکوئپمنت پراتی دي چې پای کې د پيو د مسالو د تور چو د کول ډرینکس د وبو د پيو د هر یو شی ټیسټ کیږي ریپټ ټیسټ بایو کیمیکل انالیسس کیږي 2020 ټیسټونه موږ پای کې کوو ماشا الله نو په پېښور کې موږ جی لکه چون کې پېښور ته انټری زیات دي سپیشلی د ډی خان سایډ نه پنجاب پې راځي په لوکل پيو کې دای شو دشته ده په لوکل پې کې میکسیمم موږ ته کم د غراځي نه غو وی نو وی نور سم هغه 8 to 10% چنه ای پکې کرای نه بو شنه هغه بیا کنفیسکیټ کیږي موږ بیا ځای کو د پنجاب چې کم راځي نو هغه کی پرابلم هغه کی هایدروجن پراکسایډ هایدروجن پراکسایډ یس هایدروجن پراکسایډ پکې اچي یوریا پکې اچي سرف پکې اچي سرف یس ویجیټیبل ایل پکې چې تاسو کله دا کله په پوی د پاسه ځل د غګر کله کوی دا وای دا غل دا دا ویجیټیبل ایل وای دا ویجیټیبل ایل دی والله دا پکې یو سکین مونږ په دې باندې تیر په رمضان مونږ سپیشلی دې باندې اکټیویټیز وکړو یاره دا چې کسان می ډیر بدی شي یو دا خوراک کې چې بل اوړ کی سر دا کدی به الله څنګه بخي نور خداغه په ذات باندې د کاغه په کرم باندې شک نشته ذات من غشف الیس من الله بشک خو بیا هم لکه دا په دوايانو کې او په خوراک کې څوک ملاوت کیا استغفر الله او دا بریک چې بیا ماته دی وای نو بس بیا نورم تاسو بریک والی جی بالکل او موږ پروگرام کې دی ملاوت وکړو جی بریک والی جی دا ضروری نه چې ملاوت وکړي خو ګران کتن کوم کې بد وکاو کوم اسر چې سمرم دلته کسان دی غوي بټول وی لبیک یا رمضان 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 لبیک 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 یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک یا رمضان ګرانو کتون په ځل بیا تاسو سوي هر کلی د خسته ترانسمیشن کې په خبر نه لایو نیخ پنیغه د هوا په چپو کنه هم بسم چې به بالکل دا خالد خان خبره د هوا په چپو له خیره سره موږ تاسو په وړاندې دیو د خسته ترانسمیشن کې اس اس پی صاحب لاړو اغي شهدا ولا نن روزې ماته کړه ور سره میر صاحب هم لاړو اغیم د خار معززین سره پروگرام لوس کړو سره پروگرام همغه ډی سی سیم نه پریدو ډی سی سیم کتا سو چا سره لوس کړی مونږه نه منو ډایریکټر صاحب مونږ سره ناسه چې فوډ ډایریکټر کے پی او باسین صاحب کو زمونږه د فیملی سره د کدی زم نو زبیرانی سم پزور او دلته تر اوم تړلو دلته دې سی سره او تاسو ماشاءالله لګی خپل اغا خو زو هم چې دی وخت یو داسې هستی چې ما دوباره راوخته سنا چې پہله ځل زمګه لبیک یا رمضان کې سیکنډ پرایز یې اغشته او په جګړه شو مال فرست پرایز راکې د سیکنډ نه علامه جړلې درې ورځې جړلې دې ماشومې نو هلته خو جج زمګه جج خلاف نه شتله دا ماشوم په خیبر او په مونږ ډیر اگرانه ده د دې اواز ماشاءالله زړه نه وای نه ماشاءالله په خیر علی بچي تاسو څنګه یې تاسو کوم ماغه شانتي ماشاءالله چې څنګه شل کال مخ کیو بسم الله بسم الله ماشاءالله
سنه دارا ته وای چې تاسو خو ماشاءالله چې کړه لبیک یا رمضان شروع دی کنه تاسو راځي نات لا تر ته وای چې دا نات تاسو ته خو لای چا دی یا شوق په خپل او چا درته ویلی چې نات سٹارټ کړي دا زما د نیکه ډیر زیات شوق زما چې کم نانا بو هغه وفات شو نو زه دا غوښتل خواهش پوره کوم زما د نیا ډیر شوق دی سبحان الله سبحان الله او زما چې کم ټیچر دا زما بچپن نه شوق خو زما چې کم ټیچر دی هغه ما گاید کوي شهزاد مجید دی او امی او ابو د خوشاله ډیر خوشاله ماشاءالله ماشاءالله راضی تاسو راشي تاسو راشي تاسو الله کنا بالکل هغه د شنو چې ډومبه نام هغه ته ملو شو د حسن ته دا غي برخوردار نه دي اظهار سره او جی نو غي ته موټر ملو شو د ماشومیل ز موټر سایکل نه انما زما موټر علما بچي چې سندل می درکړي ورسو ها او نور سوټ می درکړه ورسو ها سوټ می درکړه ٹھیک شو نو دې سره بداس شروع کنا یو خو بتا سر ز فور می درکما چې دې کې ټول اسسریز موجود دي تاسو په خاص توګه باندې ایوری تھنگ ایلس میډ فور ادرس از فور می دا څه شو فور می اصغر علی او داس برانڈ دے دا پرفیوم پر دنیا کی چې پورا دنیا حیران کرے دا اس تو ډیر خپتی نن سبا ماشاءاللہ اسپیسیفیکلی ویری پاپولر ان پاکستان یو اے ای سعودی عربیہ اصغر علی دے طرف نا دے تھینک یو سو مچ ماشاءاللہ لبیک یا رمضان جی رضیا جی ذکی رحمان زم چې موږ د انو شروان بھائی نه تپوس کو چا غي بل کوم ریسیپی موږ ته اوس خای کوکینګ اویل بناسپتی کی نو شروان بھائی پلیز لګاو کتم کو دا نا یو اوریجو ول تاسو ریسیپی خو ما چیکن چیس تغشتي تقریبا دو دانی هغه مې داسې کټ کړو کنه هم داسې کړ کې کیوب هم یو پیاز یو کوکینګ یو پیاز چې دین نو کوکینګ اویل واغشت کشمیر هغه مې یو پیاز چې کم دې ٹرانسپیرنٹ فرای کو هغه مې چې کم دین یو اوګه د پیسټ یو ٹی سپون آئے نا پس میں کہ چکن فرائی کو چکن فرائی شو آگے کا خوش آگے نا پس میں کہ روجی باندھے روجی وا چولے روجی کے چکن انگریڈینٹس میں یوز کر دیا تھا سو نوٹ کے گرم مسالہ یو ٹی سپون زیرا پاؤڈر یو ٹی سپون لاچی دار چینی یو ٹی سپون مکس مال کا خپل ٹیسٹ سرا دا چکل خوئے شو کہ مروجی دم کرے آخر کے میں دیکھے مٹر او گازر یو پیالہ مٹر یو پیالے گاجر یو پیالے دا میں بوائل کر اور جدا میں دیکھے اور جو سارا دم کر ناگا جدا سے تیار شتا سو واہ لیکن تو بڑی تکڑا دوشی بڑا ستا خوزا دیر خوش قسمت ہوتا ہے قسم دے جدا چکن ویجیٹیبل رائس چکن ویجیٹیبل رائس چکن ویجیٹیبل سبا ہوئے ویجیٹیبل ویجیٹیبل نہیں ویجیٹیبل اور لفظ نیشتا ہے ویجیٹیبل رائس چکن ویجیٹیبل جی ہو شاپا تھینک یو سر اور ڈبل ریسیپی خو مخای کرا دا سٹیبل خو نه دی لای وی جی وی جی وی جی سټی تا وی ها جی اوکے نور سدی جی یو بل ریسیپی دا دادی جی سالٹ اینڈ سپائس بیف ہاں کوم کتن کوم ایو کلو بیف اخشته ود اؤٹ بون اغه چې کلم اویا شروع اینا پچ کم انگریڈینټس ما یوز کړی دي پیاز چې کم دی دو عدد ٹماٹر تقریبا سلو عدد دا جی ما فرای کړ اینا پس مې کې چې کم دی بیف واچولو چې بیف خ فرای شو اغه نه پچ د کم انگریڈینټس ما یوز کړی تاسو نوٹ کیا دیکھیے کم دے نو سر مرچ کے ہاف ٹی اسپون تور مرچ کے ہاف ٹی اسپون خشخاش پاؤڈر خشخاش ہاف ٹی اسپون گرم مسالہ پیپریکا پاؤڈر ہاف ٹی اسپون ہلدی ہاف ٹی اسپون سر مرچ کے ہاف ٹی اسپون نمک تاسو پل ٹیسٹ سرا اور کشمیر کوکنگ آئل چکم دے یو پیالے اور خیر کے میں دیکھیے یو پیالے مستہ چولو چراخ فرائی شو اگے نہ پس میچ دیر کے گارنشنگ نہ پارا شین مچ کے اور شین دنیا بچ مارا چ دومر شینو نہ پگے زوا چم نو اگے مخ پر پیدا چ پس کے ڈی سی سے صحیح خبر ہے اوکے جی مائک ور کے جی از امگا مل منوتا د چا س پختنی از امگا درے وانا وی آئی پیز ناستے جی ماشاءاللہ از امگا ڈی سی صاحب ناستے ڈپٹی کمشنر اف پشاور ماشاءاللہ او گوری جی مونگ سر فوڈ ڈائریکٹر صاحب ناس ہے اب آسین صاحب نے سوال ہی جی چا سا سوال شتا دے دا ورکی مائک مخ کے ما ورکی دی فیمیل ستا جی سس سوال دستا اسلام علیکم اول نام اخ پلو خواہی جی
زمان ایم رکیا دی زدا خیبر میڈیکل یونیورسٹی طالب علم ایم دا فائنل ایئر دا ڈاکٹر اف فزیکل تھراپی او زبد اباسین صاحب نا یو دو پختنه کو کوستا سی اجازت ویلا جی جی سر زما یو دو کوسچنز دی فرسٹ ہو تا سم تعلق دا وای تصوف بارے کی مونگا کو دا حمزہ بابا شاعری گورو نو پائے کی دا تصوف مون تے ډیر زیات خکار خکاری څنګه چی غنی خان بابا دی نو پائے کی حسین چی کم دی دا مون تے خکار رنگ کاری تاسو په خپل ذاتی طور د چانه ډیر زیات انسپایر یې او کوم داسې سیز دی چې تاسو اټریکټ کوي تاسو وای بار بار تاسو زړه وی چې په یوه باندې سولې کوم نو دا یو د تاسو مان ته وای درې سوال نو درې سوال نو دی دو دی زه خیر دی خبر روجه ولر مې سوال د دې دا چې تصوف څه شی تصوف اصل کې الله ته رسیدو لار ده او الله ته رسیدل چې نو هغه پدې کې چې تخپل اخلاق سم کې دا اخلاق او سمول یو لار ده چې تخپل اخلاق او کردار سم کې او د الله په نظر کې بزان له مقام ومن دی شي بل دا چې تصوف چې د غنی خان تصوف بیل رنگ دی او د حمزه بابا بیل دی حمزه بابا دا تسلسل کې را روان دی کوم چې د رحمان بابا نه د وجودیت کم رنگ را روان دی نو هغه د الله تعالی د صفات په ذریعہ باندې الله سره مینه کوي سبحان الله او د ځان د نن الله محسوسه او د هغه د وجه نه الله ته نږدې کیږي او غدی خان چې دی نو هغه په کائنات کې چې څومره حسن لټی دغه د خوشحال بابا رنگم دی چې هغه د حسن په ذریعہ باندې الله د ذات ادراک کوي سبحان الله وای چې ما په ګل کې اومنته نه مومي کتاب کې اے مولاستانیم کتاب مې واوره زو رباب کې واه نو د هغه غنی خان د حواس خمسه په ذریعہ چې کوم خایست لکه د ذائقې خایست د بوی خایست د منظر خایست د आवाज خایست په دې طریقه باندې هغه د الله تعالی د ذات ادراک کوي او د الله تعالی سره یو بی اختیار مینه کوي او دغه بی اختیار مینه په وجه باندې دا ناز ویني په الله باندې چې را دی زمزد د هر خبره برم نو زماره خبره بم مني سبحان الله یا ډیر زبردست او زه خپل باندې خو داسې نیخ په نیغه د چانه متاثر نیم خدا دې چې د ټولو مشران او ټولو صوفیانو نه پسنه سډول باندې اثر اخلم او خونتي اخلم او خاص کر زما چې ټول نه زیات په صوفیانو کې څوک ډیر خوخیږي نو هغه کاظم خان شیدا زمونږ یو شاعر دی شیدا صاحب چې داغه بیل یو رنگ دی هغه بیل رنگ کې د تصوف دنیا ته حمزه بابا بس او حمزه خو یو لوی دنیا ده خو غنی خان چې د غنی خان تصوف چې دی نو هغه د عوامو د اولس زلط او د ولس ذهن تا او د ولس پوهه تلک زیات نه زده اوکے جی ګرانو ګذر کې یو ورډ کې کوم د مالو بیا نیکسټ کوېشن مان لزو لبیک یا رمضان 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 لبیک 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 یا رمضان لبیک یا رمضان ڈاکٹر مفتی عبدالرحمان صاحب ابھی کھلاڑ اباسین صاحب سر ناستے ہو ڈی سی صاحب ہم ناستے ہو خودی سے بات ہوئی جمع پنزل دس منٹ کا پاس اشپک بجے پری دا گرانو گدن کو تاسو آئی میسج ہو کئی واٹس ایپ چی دیز پری دا موقع ڈائریکٹر سے مونگ سر ناس ہے جی فوڈ حوالے سر بنور خبر کو نن بمونگا قرآن دازی کو حبیب موٹر سائیکل دا پارا حبیب آئل موٹر بائک دے پرون مونگا دا وائٹل قرآن دازی کڑا ہوا موٹر بائک نن بمونگا دا حبیب کوکنگ آئل آخری پنزو منٹوں کے بعد قرآن دازی کی گی واٹس ایپ نمبر تا سو اسم کھولے شی پرون سوک چا ہوسٹنگ کھولو آیا زخنوما زخنوما زکی آیا ما سر ہانیا خوناوا دا ہما نامونا ہو کھولو ازا خیر دے اور سر اخ پل دا شناختی کارڈ نمبرم راواز سوی نوم دے وقت مونگا قرآن دازی واٹس ایپ ماندے با سکرول کئی زر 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 چچر تا ادھری گی آگا کستا ملکا پرون چی موٹر سائیکل ملاو چو دا سے منہ نم آگا کستا موٹر سائیکل ملاو شی تاسو ال تسکه وی راځي خدای ته وګوره د ایرو جی ته وګوره زه دلته ذکر هم چې تاسو کوم چې س جوړي دی ملک فیلډز کې ها پلیز نو شروان بھائی
یو خدا را ته چې دا دلته نه تیار پروت نو الته کې تاسو سکول ځکه چې دا لږ ډیر ماته ذهن ته یاد چې چلته کې سکول سمتاول پکې دا هغه دی سټرابری ډیزرټ دی د دې چې کوم څنګه ما جوړ کړ تاسو نوٹ کړئ ګرام کتونکو ټول نمک کې چې ما غوښتو ملک فیلډ یو لیټر پې هغه چې کوم دی نو اچ کله بنریول باندې کې خو کله هغه بوایل شو لیکن ما آیسنګ شوګر اچولو تقریبا دوه ټیبل سپون صحیح شو خاغه نه پته کم دی نیم کیلو هغه چې کی سټرابری چې کم دی هغه ما واغشت او هغه په بلندر کې هغه چې کم دی هغه کرش کو بلندر کې صحیح ده هغه کله کرش یې دا هغه هغه مو چت کړ او چې کله دا ما یخ کړو دی کې مې مکس کړ او بیا مې په اور کې خود چې کله دا نری نری اور سره دا تک شو اینه پاتې کوم دین دا ما فریزر کې خو دا د کې چې کوم تاسو با آیسینګ شوګر مچول شه تاسو براون شوګر مچول شه تاسو د کې چې دین هغه مچول شه دا چيني مچول شه هاني مچول شه دا تاسو خپل چويس دی او اخر کې چې کوم دا تیار شو بیا موږ یې پاسه سټرابری سلایس چې کوم دی کټ کړ او کریم یې واچول دا چې کوم دی ډیر آسان ډیزرټ هغه پکې چولې شو هغه هغه خوږه سي سر موږ بچی دا سي ډلې ډلې خوړه جلی نه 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 وړه ته نه پیژنې یو خچینی وی کنه دا سی هغه او بالکل یار هغه ډیر خست ته وای دا غی ډیر خست نه امه ده نبات دا سی شیشې پرنګ چی نبات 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 ورته وای او مصری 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 چوس دا بچیل ویشه مصری کی دلی سر مو چاورې ته کنه مصری او سر وای او ول چې زی پیژم تاسو ورته نه پیژنې نه نه پیژنې ماشاءالله ماشاءالله خکره ډیر زوړ ده ډېر دې دال لنډي کوتل ته بچګل ټرین چلی دوه هغه کې بم دې تلو راتلو اگر هم کتن کده یو بل تاسو ته سي پخو یو من نو شروان بھائی تاسو چې مطلب کله دا سټرابری تاسو کرش کنه هغه نه پس تاسو چې کنه دا هم تاسو بیا په اور اور کې خدا یو 5 منټه پر لري اور باندې هم مکس کړ چا نه سپیس اور کې مکس کړی نو مګه چې کم کم مګه مې فیا چې کم مګه کې مګه جوړ کړو کنه هغه کې مې دا مکس کړ کنه ملکی دولا هغه کې خاګر دا چې کوم دي تاسو یو نه دوه غنټې پورې کوم کم کم فریزر کې کده چې دا چیل شي چې چیل شي نو بیا به تاسو خوري ډیر ښه جی اوکې نیکسټ کوېسچن جی تاسو نام څه ده جی بسم الله الرحمن الرحیم زمانوم حسب الله دے او د پیښور پختون انټرنیشنل نیشن ډپارټمنټ سټوډنټ یم د ټولو ناول خو زه د ای وی ټی خیبر ډیر مشکور یم چې په دونه خاص موقع مو ته بلنه راکړه زما تاسو جی د فوډ ډایریکټر نه دا د چزم کم ډیسټریکټ پېښور دی د دې د فوډ کوالټي چې دا اروستره د تیزه ډیګریډ کیږي کنه نو د دې کم اثر د زم په اپکمینګ جنریشن باندې راځي کوم ماحولیاتي الودګي د په هغه کې مې ډیر لاس دی نو د دې د پرستا سو ټیکل کول د پر کم سټریټیجیز دا ډیر خو کوېسچن ویری نایس یار ویری نایس جی سر حلال فوډ اتارټي ګورنمنٹ اف خیبر پختونخوا چې دی نو باقاعده یو زمون یو مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم دے ایم آئی اے سسٹم دے جی چپائی کی منگا سونا چی فوڈ ایٹریز دی اسپیشلی دا خوراک چی کم زیون دی چی کم دے کی دا پبلک فلو زیادہ دا داری منگ پراپر جیو ٹیگنگ کو چی دا زمون سارا لاول خو پو دغا کی راشی دائرہ کی راشی بیا منگا ای تا لائسنس شو کو دا لائسنس تا پس منگ بیا یو اہم شے کو چی کلا منگ زمون ایکسپرٹیب لار شی زمون سارا په ډیسټریکټ لیول باندې کم ټیمز دي په پېښور کې سلور دي پای کې اسسټنٹ ډایریکټر حلال فوډي وسره دوا اف اس او ته فوډ سیفټي افیسر ښه دا ایکسپرت دي دا فوډ ساينسز کې اکثر ماستر دي یا پی ایچ ڈی دي دا داسې خلک مونږ سلیکټ کړی اغیل تلاشي اغیل ته انسپیکشن وکي انسپیکشن نه پس چاہیے ته سکه مې به شیخ کاری دا یې لپاره یو نوټس ورکی زمون د سیکشن 14 لاندې ایته وی امپروومنٹ نوټس چیرا دادا کمے دے دات سیٹ کا بیا افٹر 10 ڈیز افٹر ا ویک مونگ دوبارہ وزٹ کو جدا کمے تا سیٹ کڑے ٹھیک شو افٹر 10 15 ڈیز امنگ ٹیم چ کر لاڈ شو او گوری اگ امپرومنٹ راغلی نو بیا امنگ اگ اپریشییٹ کو دای نہ علاوہ ک نئی راغلی نو بیا پراپر مو قانونی کاروائی کو ہو ددی دا پار مو یو پروویژن بلم ساتو اگ 80s یا اگ د خوراک زینا
چې کم ځای کې کوالټی امپروو کول غواړي موږ هغوی د پراپر ټریننګ هم ورکوو منګ دا ای پغه اداره کې مولا ورکو پغه لکه دا ایټری کې یوازې دا د یاد ساتي چې نه خبر نه ګرم دا خبره صحیح ده یو سړی خبر نه ده یو شیز د چیرې زب هغه تیارو مسیدا نو هغه کیسه ګنا نشته ده هغه خبر نه ده نو دی بیا ور دغه د ټریننګ هم ورکو مولا پراپر ټریننګ ورکو اټس ګډ یار دیس از ګډ ماشاءالله دیس از ګډ دیس از ویری ګډ ڈی سی صاحب نجی تاسو ته پوس کول وختو مایک ورکې جی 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 ادھرے گا نو تو تو پناست نہ کار نو السلام علیکم جی زمان چ گند شیراز دے پیور دے نستے دا ایئر ڈپارٹمنٹ سٹوڈنٹ ما جی تے ای وی ٹی خیبر ٹی جی شکر گزار جی مالے موگا رکھڑا سما کوچن ڈی سی پشاور ندی سر تو سنگ چ گند دا ٹول ایڈمنسٹریشن چ گند تو سنگ کنٹرول کرے دا ہوڑے تو تھوڑے رجا تے گرن تو پر اسسٹیو دا سی اخلے تے دوبرا گٹ ڈسٹرکٹ دے سنگ کنٹرول کرے جی ڈیر سوال ایکچولی ڈیر براڈر ویو دے وافس تا مونږ سره خپل اوبویسلی ټیم انفراسټرکچر دے دا ما ای سی گان دی ایڈیشنل اے سیز دی اور سره لائن ڈپارٹمنٹس دی کا دے فوڈ ریلیٹڈ دی کا دے لائف اسٹاک ریلیٹڈ دی کا دے ایگریکلچر ریلیٹڈ دی نو سمر سروسز دی دے خپل خپل اسٹرکچر موجود دے فنکشنز ویل ڈیفائنڈ دی سپرویژن ساتل وی نو سپرویژن ٹریکنگ دے پارا اوبویسلی ٹائم ٹو ٹائم دے دوی فیڈ بیک دے پارا مانیٹرنگ کی گی میٹنگونه کی گی او د دوی چکم مایل سٹونز وت از اٹ ٹری په هر سیکٹر کې نو هغه اگینست د دوی پروګرس ریویو کی گی نو اکارډنگلی د دوی هغه چکم ریوارډ اینڈ پنیشمنٹ ول سسٹم هم چلے گی پلس هغه خلکو ته پبلک سروس ډیلیوری هم فیل کی گی اور سرور سرا د پبلک د پارا د مونږ چې څنګه هغه 15 پولیس کې هغه داسې مونږ کمپلینټ سینٹرز یا دی کنٹرول روم چې کوم نمبر یې الریډی پبلک ته هر ټیم راوند د کلاک موجود دی ان کیس اف نمبر دی اسی چې آسان نمبر یې ایگزیکټ هو 9211 اور 9211338 بالکل 92 ګران غتن د تاسو نوٹ کیږي آنسر 9211338 ਉਰੇ ਦਾ ਨੋਟ ਕਈ ਲਿਆ ਦੇ ਡਬਲ 8 ਹੀ ਨਹੀਂ ਲਿਖ ਰਿਹਾ ਸੀ 9211 33 ਆ ਬੱਚੇ ਪਾਰਾਮ ਲਿਖਿਆ ਖੈਰ ਦੇ 8 8 8 ਸਿੰਗਲ ਲਿਖੀ ਆ ਉਹ ਦਾ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਓਕੇ ਜੀ ਜੀ ਸੋ ਸੋ ਦੇ ਕੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਬੱਚੇ ਵੈਰੀ ਨਾਈਸ ਕੁਐਸਚਨ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਦੇ ਕੀ ਜੋ ਸੁਖ ਖਲਕ ਸਿੰਗ ਕੰਪਲੇਂਟਸ ਕੋਲੇ ਸੀ ਲਗ ਉਸ ਦਾ ਹੁਣ ਚ ਜਮਾ ਚਰਗ ਪਟਸ਼ਵਾ ਦਾ ਕੰਪਲੇਂਟ ਕੋ ਸੁਖ ਨਹੀਂ ਕੋਲੇ ਕੰਪਲੇਂਟ اگر سو پورے دے کمپلینٹ ہو دا دے چ ہر قسم سروسز میونسپل سروسز ہم دی ریگولیٹری ہم دی میونسپل سروسز دا دے جما صفائی ولے چر دا ڈیبریز پرتا دی چر تا اگلا زت بچا خان خود چوک کی دا ریڈے ڈیری ولے ولاڑی ہاں انکروچمنٹس دی ہاں ہا ولے سر گوری شی پرائس کنٹرول ہا ولے سر چ دا دکاندار دی داڑی زیاد ایگزوربیٹ کنٹرول یس یس او دی رمضان کی اسپیشلی پرائس کنٹرول سنگم کنٹرول کرے گا رمضان کی خو دادی چ اسی ہم منگ روٹین کے دو کے سم یو پریشبل ائٹم دی کم دے زر خرابی او دے گرین گروسری دے فروٹ سی وی شو ویجیٹیبل شو ایگزیکٹلی او بل دے ڈرائی گروسری دے ڈرائی گروسری چ کم دالونا چینی غواڑی دیول خو اگر کوارٹرلی ریٹونا فکس کی گی او جی دا ڈسٹرکٹ پرائس ریویو کمیٹی او رکھا زان دا سٹیک ہولڈر سرا جی سر ٹول یہ کہ ایکچوئل انالیسس کی گئی چے سپلائی سنگ دی ڈیمانڈ سنگ دی دو ان پٹ کاسٹ سمر دے او سمر پروف لگا دے گورنمنٹ چے دے ادی چا دا پروفٹس اگینسٹ نہیں بٹ دیٹ از اگینسٹ دا پروفیٹیئرنگ چے ان ڈیو یہ گنے کے لگا سر یو خبر رہا تو کہ اس لگا دا مائک دی لور کی جی دا مائک دی لور کی دی ماشو ملا تا او دا دی ماشو ملا ور کی جی سٹاف سلام علی جی مطلب بچی دارا دی وقت دری کسان ناسی دلتا ٹھیک شوا ڈی سی صاحب دے ڈپٹی کمشنر صاحب دے ٹھیک شوا زموں گا ڈائریکٹر صاحب دے ڈائریکٹر فوڈ دے اور زموں گا لکھوال شاعر ادیب پروفیسر بڑا ہر سو ورتا ویلے شی بس بس او ہوسٹ ہم دے زمونگا ماشاءاللہ دا خیر بلکل الحمدللہ او ددی گرانو کو تم کو اختر کے بتا سو انشاءاللہ یہ پروگرام گوری جس پہ زن ٹول خلق پہ انتظار دی سپیشل مشاعرہ دا بیر زبردست تاس دا وچ دی دری وان فیلڈز کے ستا سو انٹرسٹ پکم فیلڈ کے دے فوڈ انسپیکٹر فوڈ انسپیکٹر وائی آئی تھنک اٹ ویری انٹرسٹنگ ہے مطلب
आप पब्लिक के लिए भी कोई काम करते हो कि उनको अवेयर करते हो कि आप जो चीजें खा रहे हो उसमें क्या चीज मिलावट हो रही है? आपने फूड का जैसे जिक्र किया, आपके ज़हन में कौन सा फल आया? सेब, मैंगो। मैंगो गर्मी जैसे हाँ मैंगो ठीक है, मैंगो में जर खराबी की ठीक शुआ मुंगा अक्सर से मैंगो जरूर था सुबह का तरीका ना नो बिल्कुल टिक टिक रहा था की दीची कूर थराश टूर खाई या लगा था ताकमा तरीका था सब पदे न पुए कमा यो दो पके सही भी खुटीर पके खराबी अगर तोर तोर दागे नरम भी पके दा दा सुदा वाले ना सर जो कोई मदा को खैर गरीब इंसान ही हो बयाम सही है बेसिकली फूड प्रोसेसिंग हो पलियो तरीके कार देखा ना कि चेरा लगा कच्चा फूड राशी मार्केट ता या चे कम दासी चे अगर पखेदू तनिज़ी अगर राशी دے خپل نیچرل پروسس باندې دا کیږي خو چې کله دا تاسو چې څنګه د مینګو کم خبره کوي چې دا خرابېږي د غلطه د کاربیټ یا د کیمیکل یوز دي زیاتو کی پیریشبل آیټمز او یوز زیاتو کی او یوز زیاتو کی زیاتو کی او د ټایم نه سیوای وکی وو هو دا یې سره دا شي چې د پاسه خدا روح کاری او د نه چې دی کم هیټ اغستی هغه د نه بیر سپیریټ غونته خون کوي ټیسټي والی بیسیک ریزن دی بل یو د دې یو بل ریزن داوم کی دی شي زموږ کم کولډ سټوریج دی ایو په یو ټمپریچر باندې دا چکم فروټس دا ساتي کله دا داینه را بهر شي اوپن مارکیټ ته راشي نارمل فضا ته راشي دا بیا هم ټیسټ بدلی او دا ریزرم ګرانو کتر کو نور زمونږ مرګری بم کوېشنز کوي خو یو وړګو د دامینه بس دمالو جی ټول به یو زی وایو په بلند आवाज کې لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا جی ہر کلے ستڑ مشی یو زل بیا لبیک رمضان کی دتوم اور زکیو رحمان چے اغتل جام شیر کاؤنٹر باندې خو زبد دل تک یو تپوس ور کوٹے ڈی سی سیب نہ کوم چ سر اکثر دس ویکینڈ چ شاپ کیپرز چ کم اگے دا پرائز لسٹ نہ لگئی نو اگے دا پر سٹریٹجی تا سد جوڑ کڑی دی دا مون چ کم پرائز کنٹرول ریجیم دے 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 بیسک پہلا انسٹرومنٹ سے دے اگے پرائز لسٹ زکہ چے نہ خلکو تا اویئرنس رازی خلکو تا پتہ لگی چ کم سرکاری طور بندے ریٹ فکس شوی دے او پای غیب نیوا خرسی گی بالکل نو چ سو کم دا نہ لگی نو دے خلاف جرمانہ ایم کیگی ایف آئی آر ایم کیگی او ک ریپیٹڈ وائلیشنز وی نو غم پریمیسز مونا سیل کو صحیح زبردست جی او جامی شیر دا تر تس جوڑے زر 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 بس ٹائم نہیں تے بس ہا جی دیکھ ماں چھوٹی دیو پہلے سٹرابری بس صحیح شو ادو کیلے لگا دی ودی نو زور کیو صحیح را وجرو واسی ہاں یو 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 کلو سٹرابری آو جی نہ یو کہ نہیں یو پہلے اگر نہ وار پار ہٹا دے یو پہلے سٹرابری دا آو جی اگے دی یو دو کیلے دی یو سمرا دو کیلے دو کیلے دی ہاں او پے ریگولر چکم جامی شیری ریگولر جامی شیری او دا ایر ریگولر لگا لاچی والا جامی چیری مال زبردست یار یار تخو اللہ ماشاءاللہ دیر خو اوکے جی تھینک یو سو مچ جی گرالو قدر کو رازو خپل قران اندازے طرف تا حبیب موٹر سائیکل قران اندازی جی شروع کو جی نورا پاس جی شروع کو جی حبیب موٹر سائیکل قران اندازی گرالو قدر کو واٹس ایپ نمبر تا اس سے ملاو شی ہو او اگے مائتا صرف دا ویلو چیرہ پرون ہوسٹ سو کو یوزوما زکی ماسر ہانیا وا نو ډیرو خلکو خپل انسرز راولي او مغه شانتي به مونږه زر زر تاسو میسجز سکرولینګ کو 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 یو ځکه به سټاپ کو چا خوش قسمت نامه راوته نو هغه ته به دا موټر سایکل ملاو شي لیټس سٹارټ جی تیاری بالکل اوکے جی 1 2 3 گو
17184361 CNIC number there. 0333-916-2026. The winner is Sayyid Hamza Ali Shah. Aga jawan workara jawab ta suno kholo. خیر هغه خلکو د پدای جی ثانک یو سو مچ سر تاسو ګر اخلو او تاسو زموږ ملمانوي د محمد ټیچینګ هاسپټل جی محمد ټیچینګ هاسپټل طرف نه تاسو لپاره جی دا گیفت او ولې چې تاسو هم انوایټډ یې سر نو زبا تاسو ډیر مننه کوم تاسو ډیر موږ سره وخت یې کو ډی سی سر ثانک یو سو مچ جی ان شاء الله جی ان شاء الله ډیفینیټلی راضی سر دا گیفت سره یو سی جی ثانک یو سو Thank you so much, sir. Allah Paman. Allah Pakhir Ura Sawa. Director Sebam Rawan Devar Sarayozi. Director Seb Tasim Milmano is Amgad Muhammad Teaching Hospital Ji. Thank you so much. Biaba Mulakat Ki Ki Inshallah. Thank you, sir. Thank you so much, sir. اصغر علی چې کوم پرفیوم ده سر تاسو راځي اصغر علی چې کوم پرفیوم ده دا به دا خپل ململ ورکو او دی پرفیوم حوالے سره دا صرف پاکستان کې نه وړي پوره دنیا کې ډیر پاپولر شوی ده اټس ا برانډ وچ از ان پشاور ناو ماشاءالله اصغر علی مهکی مهک دا والی جی تھینک یو سو مچ سر تھینک یو سو مچ ګرانو ګذرګو زمونږه ملما مونږ سره ناشته او دا بچی دارا کا محمد ٹیچنگ ہاسپٹل دا بل گفٹ ہم را بچا پاس سر ڈیرہ منا نا او دا برکی دی سر او نام پی دا سر کنا تھینک یو اول خوین دو دا شروع بچی جی تاسو ماشاءاللہ رالی تھینک یو سو مچ دا کلائیو دا طرف نا جی کلائیو دے طرف نے تاسو زپارا دی شوز راستولی دی کا بیگز دی کا ایکسسریز دی ہر قسم اختر شاپنگ دے پارا تاسو کلائیو اگشتے شی جی دا والی دی تاسو زپارا اکل دی کی شوز دی حبیب کوکنگ آئل موٹر سائیکل کھلاڑو جی ماشاءاللہ نن او تاسو زپارا ہم کلائیو وی عید کی شاپنگ تو ویسے بھی لوگ کرنے جا رہے ہیں دا اختر شاپنگ دے پارا بیگز ہم وی شوز ہم وی accessory bhi sastas da param ji shoes mashallah oh heels am yode khasta brand de aur da di shoes am de zyad popular di tas ni khai gana ha okay das shama ustik show ho gi ji heels brand ustik show heels brand taraf na ji tas da pare heels thank you so much tas da param heels ji thank you so much ji oh da da zama favorite de this is for me ji for me دیکھ ہر یو شیز موجود دے دیکھ سپریم دے باڈی سپریم دے صابونم دے پاؤڈرم دی ہر یو شیز پک اگ ہر یو شیز چکم بدبو ختم ہوئی دیر منن بھائی فار می تاس دا پارا او فار می تاس دا پارا جی تھینک یو سو مچ جی آئی نیڈ تھری مور جی دری نور راکے اوکے دا پانڈا طرف نا جی تاسو اسپیشلی زمگا دری وانا شاہ تا ملوانا چکم ناسی پانڈا طرف نا تاسو دا پارا گفت دی دا والی بچا ہم والی جی تینکی سو مچ جی دیرہ مننا او جامی شیری دا سرخانو لگے دو لگ مونتے اغائے کا کنا دڑ گیا ایکسپلین کا سسو دا سرخان مائے لگے دلی دی جی جی دے باندے تو نمکم گا جی لاہوری کرائی جوڑا کرے رہا او سلام جی سوالٹ اسوائی بیس جوڑ کرے دے او سلام چکن ویجیٹیبل پلاو جوړ کړی دی او سر چکم دی موږ سوری هغه سٹرابری ڈیزرٹ جوړ کړی دی او سم رایتا جوړ کړی دی او سم جامې شیری والے دو فلیور والے جوس جوړ کړی دی بس بس او ګډ یار سلام دی دې دې دا پاره کلیپ پکار دی ویری نه دومره کم ټایم کې سر او دومره خسته پک تاسو وختي ویلې هغه یو مور یو زویرا پاسو لا سنگو سر شیر محمد نو مور را پاسو پا پیشمنی که نو پا زرزر و توی که نا نو توی پاس پیش محمد شیر منه ده پاس دا
پیش محمد شیرمانی دے ویری نائس ویری نائس اے وقت بریک کے ما دو کنو ډیر زیات مقدم نمای چې اصل بیا منتدی ہو کی دا او په خاص وګ باندې زمونږ واسین صاحب د پار زما طرف نه یو سپیشل هغه دې چې دن سبا او دا فلیور سره زما ډیر خوښ دی زه مې دا ضرور ځان سره یو سه کیو ان ان والا ثانک یو سو مچ سر ثانک یو سو مچ او په خاص توګه باندې یو بل خبر زتا سګم ګرانو کتونکو زمونږ دا ترانسمیشن چې څنګه روان دی ماشاءالله ډیر خستا او دې کې یواز زنیما یواز رضیه نه دا زمونږ پوره ټیم دی بالکل سمره هم کیمرامنز دی چې سمره هم انجینیرز دی پروډوسرز دی فهمید صاحب نوالا عثمان صاحب پوره بلوچ صاحب نوالا جی ایم صاحب پوره داسې محمد گل صاحب پوره داسې اسسټنٹ چې کم دی ټول مرګری مونږ سره دی نو پاغي د دې ټول د پاره زبا باسین صاحب نه پاس کوم چې دی خپل شاعرانا س کلام سره مونږ ته وای زدا ډیډیکیټ کوم خپل خیبر ټیم ته سر پلیز او څو پر تاسو لټوي ته هم لټولو هم لټولو ولی ماشاءالله بلکې روزه د نو روزه په مناسبت باندې وا سهم دی شیر نو هم بالکل پلیز سر پلیز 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 مونږه هم تن ګوښ ماشاءالله ماشاءالله زته کې کیګه م پجون کې ګام پګام خالقا لګ ای کوور کا بچي زته کې کیګه م پجون کې ګام پګام خالقا تر مور ګډک ساته زما د برخې جام خالقا واه او چې دې راکړې مرتبه د الهام خالقا خپل خاص بند دې کړم فکر مې کړه عام خالقا واه د تباهي نه وړاندې سم کا زما قام خالقا غاخ چې تر واخ لې بیا بڅ کړې په بادام خالقا واه او ته خبرې خپو هيګي کوي پام خالقا زن پو ہے گا مد جون پہ انتظام خالقا سبحان اللہ سبحان اللہ پرون تن دستر کے پلار یم د قیامت رزتا پرون تن دستر کے پلار یم د قیامت رزتا نور کتے نشم د وگنو قتل عام ہائے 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 او بغیر لزان میں ہر چاہتا غڑے دنگ لرا بغیر د زان میں ہر چاہتا غڑے دنگ لرا زما دا ذہن د بل چا مکڑے غلام آہ ہا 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 واہ واہ داد مانو سمندرونه دی لکه می راوړل داد مانو سمندرونه دی لکه می راوړل اے ابا سینا سخنورا د کلام خالق واه ډیر ښه واه جی واه ډیر ښه سر او کو وخت نو ناتیه یا پلیز پلیز سر پلیز پمال خپل اولاد او لمور پلار گرانا واه نبی اخر زمان نبی اخر زمان سبحان الله فمال خپل اولاد او لمور پلار گرانا نبی اخر زمانا مین یم پتا با ډیر زیات لخپل زانا نبی اخر زمانا واه الله یې پتا ها او په یاسین باندې بلل واه ډیر خپل ډیر خپل سبحان الله دشمن دې هم عظمت دې د کردار مدام منل ډیر خپل ډیر خپل واه ستای نه چې نکړي هغه ټول دې بے زبانا نبی اخر زمان زمین محبت او رور ولی جذبه دی راوڑا تازه وگبه دی راوڑا دا کفر پتیرو کی دا اسلام دی و دی راوڑا تازه وگبه دی راوڑا دا زمک خیر دی راوڑا کسو لالی تر اسمانا نبی اخر زمان او ملگره دی هم ستا غنده مین پا هر انسان شی چستا پلار روان شی چستا پلار روان شی ملګری دې هم ستا غوندې مین په هر انسان شي چې ستا په لار روان شي هغه به خامخا د اتحاد د کلی خان شي چې ستا په لار روان شي تنور یې پټولې دې څوک نشي د دنیا نه تنور یې پټولې دې څوک نشي د دنیا نه نبی اخر زمانا مین در باندې دانه چې اواز یوسف زید هر څوک دې لیواله واه واه مین در باندې دانه چې اوازی یوسف زید هر څوک دلی ونه ده د علم اباسین د په عمل کې ګړندې ده هر څوک دلی ونه ده الله می د ژوندون کلا حدیث ال قران نبی اخر زمانا او مال خپل اولاد او لمور پلا را ګرانا نبی اخر زمانا مین یې په پتا باندې ډیر زیات لخپل زانا
نبی اخر سبحان الله سبحان الله سبحان الله گرانو گدن کو دا بون سرا نن ډیر خوش قسمتی زمونګه چې باسین صاحب موجود او اخر کې ناتیا کلام مونته ویلو الحمدلله گرانو گدن کو د اردو او شعر د زدا چې کله ایمن په ماما سم وختو دريږي اګوز بمپس ورته او دا بالکل صحیح ده وی جس دل میں محمد کی محبت نہیں ہوتی جس دل میں محمد کی محبت نہیں ہوتی اس پر کبھی اللہ کی رحمت نہیں ہوتی اور میرا یہ عقیدہ ہے اگر ذکر خدا میں میرا یہ عقیدہ ہے اگر ذکر خدا میں یہ نام نہ شامل ہو عبادت نہیں ہوتی نگران گتن کو ہم دے خستہ شیر سرا ناتیہ شیر سرا تاسو نہ اجازت غواڑو رس یا تصویل غواڑی زبوم دا غویل غواړم چې دا زمونږ نه خیرانه ورځ د پلب بیک یار دا سم وایا زمونږ خیرانه لبیک یار رمضان کی دا سم وایا خیرانه ورځ مو وایا مطلب لبیک یار رمضان کی زکه چې دا زمونږ خیرانه جمعرات دی دا سم وایا خیرانه جمعرات لکه بس پری دی د دې خبر ګران غتون کو سبب ان شاء الله یو زل بیا لبیک یار رمضان سره راځو خو زمونږ نور مرګری وي دا سم مونږ به پکې نه یو کنه بیا وي مونږ به پکې نه مونږ به یو خو لکه اوکے جی ډیر مانا جی ستاسو او یو زیب ما سره یو ځل بیا وای جی پاکستان زندہ باد لبیک یا رمضان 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 لبیک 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 یا رمضان